په بی پی ایل سیالیو کې د شهزاد محمدی چټکه نیمه سلیزه. ریدونکو سلام، ستړي مشي، هیله ده تاسو به روغ جوړ خوشاله او سوکاله وئ. شهزاد محمدی نن په بی پی ایل سیالیو کې تر ټولو ښه لوبه وکړه. شهزاد محمدی په اوویشتو بالونو یو شپېته منډې ترسره کړې چې څلور شپږیزې او اووه څلوریزې شاملې وې. په خپل بیټنګ کې یې شهزاد محمدی له رحمن الله ګربز وروسته دوهم لوبغاړی شو چې په یوویشتو بالونو سره د بی پی ایل په سیالیو کې نیمه سلیزه ترسره کوي. نن د شهزاد محمدی همدارنګه نبی سخیل او د مجیب رحمان لوبډلو ترمنځ لوبه وه. محمد نبی نننۍ لوبه کې هم ښه لوبه وکړه. محمد نبی په شپږویشتو منډې اوړ شو چې په شلو بالونو یې ترلاسه کړې، ښه لوبه یې وکړه. بلخوا مجیب رحمان د محمد نبی لوبډلې پر وړاندې په څلورو اورونو کې پنځویشت منډې ورکړې او دوه وکټې واخیستې. په ټوله کې نن د شهزاد محمدی همدارنګه مجیب رحمان او محمد نبی لپاره تر ټولو ښه ورځ وه، ځکه شهزاد محمدی ښه لوبه وکړه. تقریبا شهزاد محمدی په یوشتو چټکه نیمه سلیزه پوره کړه او دوهم لوبغاړی شو. لومړی لوبغاړی افغان لوبغاړی رحمان الله ګربز دی چې د پاتلس بلونو نیمه سلیزه وهلې ده، او شهزاد محمدی بیا په یوویشتو توپونو وهله او ټوله کې یې ښه لوبه ترسره کړه. خپل لوبډلې لپاره شهزاد محمدی اوویشتو بالونو باندې یو شپېته منډې وکړې. وروستیو کې د غلط شټ له امله خپل وکټ ترلاسه ورکړله. هغې وروسته محمد نبی هم چې د لوبډلې کپتان دی د رینګپور رینجرز لوبډلې ښه لوبه ترسره کړه، خو بیا هم په وروستیو کې دی آوټ شو. له هغې وروسته نور لوبغاړو ښه لوبه ترسره نه کړه. نو دغه خوښي خبر د افغانستان لپاره، د افغانستان لوبډلې لپاره ده چې شهزاد محمدی انشاءالله په ښه پام کې دی. کولای شي کله چې شل اوریز نړیوال جام ته راځي نو ښه چانس د ده لپاره ده، د افغان لوبډلې لپاره ښه چانس دی. نو په ټوله کې نن د افغان لوبغاړو ښه وځلېدل په بی پی ایل سیالیو کې. هیله ده نور لوبغاړي کوم وو لوبغاړي چې دی په بی پی ایل سیالیو کې ښه لوبې ترسره کړي. درنو دوستانو، دا زموږ ویډیو، هیله ده خوښ شوی وي. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.